سلامونه کابل کې د مخام شپږ او پېښور کې شپږ نیمه شوې د بي بي سي نړۍ دا وخت نننې خبرونه کې مو بدخشان کې د زرو چانونکو مرګ رپورټونه وایي د شګو خوېدو پېښه کې لختر لګه یو د شکر کوونکی وژل شوی افغانستان کې د بي برخلیک خزو حال د بشري حقوقو کمیسیون وایي د دغه ډول خزو شمیر په زیاتېدو دی او دوی اندېښمن دي چې دا کار څنګه روان دی خبرونه کې رپورټ او خبرې پرې لرو د برازیل شمال کې تاوتریخوالی پر بسونو ګاډو او پلورنځیو په کې بریدونه شوي حکومت بیا کابو کولو لپاره سلګونه ځواکونه ورستولي او د اقتصاد لنړۍ د ګڼه کې برېښنایي چوپال افغان حکومت وایي د حکومتي چارو اسانولو لپاره د اسانه خدمت په نامه مرکز پرانیستی وایي له الکترونیکي یا برېښنایي لارې به خدمتونه وړاندې کوي د چین پانګونه او د پورونو اندېښنه پاکستان د خپل اقتصاد رغولو لپاره د بیجینګ پیسو ته سترګې پر لار دی خو ځینې پورونو کې د ښکېلولو ډیپلوماسي ګڼي جور تازه نن یک شنبه توار د جنوري شپږمه نیټه ده خبرونه کې د اقتصاد لنړۍ وروسته لومړی یو څو نور خبرونه د افغانستان شمال ختیځ بدخشان کې د یو ځایي سین پر غاړه د زرو پر چانوونکو شګه خوېدل چې لختر لګه یو درش کسان پکې وژل شوی او دیارلس نور د رپورټونو له مخې ټپیان دي د سیمې چارواکي وایي په دې ځای کې زرګونو کسانو کار کاوه پېښه د بدخشان کوهستان ولسوالۍ کې شوې د کوستان ولسوال بی بی سی ته ویلی نن گهیز د زرو چانون کې په کار بوختو چې د اورخ لامل پر شګه وروخوې ده او د مرګ جوبلې پیښه کړه نو د بدخشان د همدې پیښې نور حال کول شي بی بی سی پښتو ټکی کام زمونږ پر پاڼه عمومي ورتلای شي هلته د همدې پیښې نور جزئیات موندل شي یا هم افغانستان کې تمیګو د دغه هواد د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون ویلي افغانستان کې د بی برخلیک خزو شمیر ورځ تر بلې ډیری یو کمیسیون په دې اړه اندېښمن دی دغه کمیسیون وایي په روان دیارلس سوه نوي مریض کال کې له پنځلس سوه ډیرو داسې ښځو له دوی سره شکایتونه ثبت کړي چې مېړینو یا کوژدنو یې له طلاق پرته بې برخلیکه پرې ایښي دي نجمه ځلا پرې له کابله رپورټ لري په تورتم کې خود یو روخانه برخلیک په تم او هیله ژوند تیروي په افغان ټولنه کې چې هر کور کې د نارینه او شتواله ډیر اړین ګڼل کیږي دا میرمن او اتکلان زوی 15 کال کېږي چې واځي دي میړې بل واده کړای او دای همداسې به برخلیک پرخي مې چز کده نه میتونم زه هیڅ هم نشم کولای اوس یې هم خزایم هر وخت یې وهل او ټکولم ان غاښونه یې راباندې مات کړي څو وار مې ترې وغوښتل چې طلاق راکړي یو وار مې څارنوالۍ ته حاضر کړ هلته یې ټول په ښو ژمنو وغولول چې له څارنوالۍ ووتلو بیا رانه ورک شو دوی دا مسؤلیت لري چې مثلا د بشري حقونو کمیسیون د شمیرو له مخې د روان 1390 کال له پیل نه تر اوسه 1500 داسې ښځو ورسره شکایتونه ثبت کړي چې د کوزدن یا میړه لخوا له طلاق پرته همداسې پریښودل شوي دي په لرو پرتو سیمو کې هلته چې مثلا امنیت نشته هلته د دودونو له کبله یو ښځه نسي کوی چې خپل شکایت اړوند ادارات ته ثبت کړي او دوی په بې سرنوشتي حالت کې دوی ژوند کوي دا امر کې د سیزخت ډیر زیات په افغانستان کې موږ ته هم د اندېښنې وړ ده او د افغانستان خلکو او دولت هم د اندېښنې وړ ده چې په دې اړه جدي توجه وکړي چې موږ سره رقم کوي سودي معزل یا مشکل ته توجه وکړو موندې نه ښی ډیرای داسې بي سرنوشته خزي د خپل پلرونو کورونو ته ګرځي چې حالته هم سره سم چلند نه کیږي ځینې بیا خپل خپلوانو کرا یا د امن کورونو ته پناه وړي د مدافع وکیلانو نیوکه ده چې د بی برخلیک خزو قانوني تعریف نه دی شوی او ډیر کله میړونه له قانوني تشو د خپل خزو پر وړاندې ناوړه ګټه پورته کوي اصلا در واقع خانوما جرأت نمیکنن باسانی میرمنې په اسانه اجره نه کوي چې خپل قضیه ثبت کړي مثلا د ضرر په سبب تفریق کې تر هغه چې میړه حاضر نه وي یو میرمن خپل دعوا مخته نشي وړلی
میړه په خپل خوخه نازریږي او پولیس یې هم مرستنه کوي. بل په ماکمو کې له ښځو سره ناسم چلندونه او د قانون پیچلتیا هغه څه دي چې داستونزې لویه کړې ده. په نشه یي توکو د میړونو اخته کېدل، د کورنۍ تاوتریخوالي له امله له کورونو د ښځو تیښته، په زور او په کوچنیوالي د نجونو واده کېدل، د څو ښځو درلودل او د تفریق غوښتونکو ښځو د دوسیو څېړلو اوږد او پیچلی قانوني بهیر یو شمېر هغه لاملونه دي چې په افغان ټولنه کې له طلاق پرته یو ډېر شمېر ښځې له نامعلوم برخلیک سره مخ کړي دي. نجمه زلا، بی بی سي، کابل. نو پښتنه اوس دا چې افغان محکمو کې د ښځو قضیو د څېړلو بهیر ولې اوږد او داسې پیچلی دی؟ نجمه زلا بیا هم په کابل کې د سترې محکمې د افغان سترې محکمې له ویان امان الله ایمان سره په همدې اړه خبرې کړې دي. قضا ته لاسرسی زیات شوی دی، زموږ ارقام هم ښیي په ټولو برخو کې سره د ځینې ستونزو شپې واد کې شته دي، اما په مجموع کې په قضا کې ترسره شوی اصلاح د ډېر مهم لامل دی تر څو خلکو باور رامنځته کړی دی او خلک ډیره مراجعه کوي. سیستمونه لند شوی دي، د خلکو دوسیو ته ژر رسیدګي کیږي په خپل قانوني موید کې او د قضا د رهبرۍ لخوا د اړوند اداراتو لخوا دغه د قضا تشریفات تعقیبيږي. فرزند یو دوسیه لپاره دوه میاشتې مهلت ټاکل شوی چې باید لمړی محکمه ورته رسیدګي وکړي. زموږ تفتیش هغه په جدي توګه باندې څېړي چې آیا امر وته قاضي د ترستګي کړی ده کینه ده کړی کینه کړی دوی مسؤل راځي د قضا په وړاندې او د قضا د رهبرۍ په وړاندې. خود خزو په برخه کې یو لوی نیو کدا ده چې خزو ته اړوند قضیه په ډیر اوږد مهال کې چېړل کیږي او په ډیر پیچلي بڼه چې حتی له امدی عمل ځینې خزي زړه نه کوي چې خپل قضیه ثبت کړي. موږ د سنه لرو چې د میرمن او د سیو ته د پکوندی باندې رستګي وشي او د نارنه او د سیو ته د پچټکی باندې رستګي وسی. دا څه نشته بیا قاضیان د دغه موضوعات نه باید ډیر کلک پرهیز او اجتناب هم وکړي. البته که تاسو هدف په فاميلي مسایلو کې ځینې تخصصي دلایل چې شته دي، فرضاً که زه یو مثال وړاندې کوم، د تفریق پر اړه باندې کې یو میرمن داوا ثبتوي او دوی دغه ادعا کوي چې زما میړه غایب دی، قانون پیشبینی ده کړی د ځینې مهلت ورته ستاسو دی، په غو کې نه قاضي څه کول شي نور څه کول شي. د غینې بغیر د سهولتونو لپاره تاسو ګورئ موږ تقریبا د افغانستان په 28 ولایتونو کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي ځانګړي محکمې ایجاد کړې دي. د دې قضا د رهبرۍ د زیات توجه په معنا باندې دی. د دې ترڅنګ موږ کایواز د کابل په توګه باندې موږ مثال وړاندې کوو. په کابل کې موږ په خایو فاميلي محکمه درلودله، اوس موږ په کابل کې دوه فاميلي محکمې لرو. په همدې خاطر باندې چې دلته مراجعه زیاته ده، باید دوی دوسیو ته ژر رسیدګي وسی. تاسو ویل چې مهمه نه ده چې قضیه د ښځې وي که د نارینه وي، خو د ښځو په ځانګړي توګه د یو شمیر مدافع وکیلانو نیوکه ده چې په محاکمو کې له ښځو سره توپیری چلندونه کیږي، ځینې وخت ناسم چلندونه کیږي. زه فکر نه کوم، ځکه دغه مسایلو ته چې کلتوري اړخ هم لري د قضا رهبری ډیره جدي توګه باندې متوجه ده. تاسو ګورئ په فاميلي موضوعات او یا فاميلي محاکمو کې زموږ ټول قاضیان میرمنې دي، ځکه دوی شکولې شي چې افهام او تفهیم وکړي، ستونزه حل کړي، میرمنې په اسانه کول شي خپل قضیه ثبت کړي او دوی هغه مشکل شادر کول شي تر څو په چټک توګه باندې ترستګي وکړي. د افغان سترې محکمې وایاند اوس هم یو څو نور لاند خبرنه. امریکا کې د فدرالي حکومت د ځینو برخو بندیدو روان حالت پای ته رسولو په اړه خبرې نن بیا داسې حال کې پیلېږي چې په ټاپه ولاړ حالت خپلې درېمې اونۍ ته ورننوځي. ولسمشر ترامپ پر خپل ټویټر لیکلي تیرو دوو ورځو کې ډېر پرمختګ نه دی شوی. دی ټینګار کوي د حکومت بندولو حالت به تر هغه پای ته ونه رسیږي چې د دیوال جوړولو لپاره یې پیسې نه دي نوي ترلاسه کړي. ډیموکراټان یې له دې خبرې سره مخالفت کوي. د امریکا دفاع وزارت یو بل جګپوړي چارواکي د ولسمشر ترامپ تیرې میاشتې په دې اعلان پسې له دندې استعفا کړې چې له سوریې به خپل ځواکونه وباسي. کیون سوینی چې د دفاع وزارت د چارو مشر و، په خپله د دفاع وزیر جیمز ماتیس له استعفا او هم د دغه وزارت د ویاندې دانا وایت وروسته دنده پرېږدي. هغه توپان چې یو اونۍ مخکې د فلیپین پر ختیځ گزار کړی اوس روښانه شوی چې 168 کسان یې وژل دي. د دې توپان له امله هم ځکوېدنه شوې او سیلابونه راغلي وو. د دغه هیواد د ناورینونو ملي ادارې ویلي د توپان له امله 150 زره کسان له خپلو مینو بې ځای شوي دي.
او هالیوډ د 2019 کال ګولډن ګلوبز په نامه جایزو خپل مراسمو لپاره چمتووالی نیسي. د نومول شو فلمونو سر کې وایس په نامه فلم دی چې د امریکا پخوانی مرستیال ولسمشر ډیک چینی په اړه طنزیه کیسه ده. د یوې ستوري زیږیدا چې لیډی ګاګا او برادلی کوپر پکې لوبیدلي غوره او زرغون کتاب فلمونه هم پام وړ بلل شوي دي. د برازیل شمال یو ایالت سلګونه اضافي ځواکونه سول شوي چې پر پلورنځیو، بانکونو او بسونو پکې بریدونه شوي دي. د پرمختیاو ته د لومړۍ ازموینې په سترګه کتل کېږي چې نوی ولسمشر جیر بولسونارو ورسره مخامخ دی. د دا تیره سه شنبه نه خپله دنده پیل کړه. د بی بی سی د امریکا چارو مشر لیوناردو روچا وایي دا ستونزې یو ورځ وروسته له هغه پیل شوې چې د نوی ولسمشر د خپلې دندې لوړه وکړه. First thing that happened is many buses public لومړی غنو بسونو ته ور واچول شو. پر دکانونو او ودانیو بریدونه وشول. ورسته هوایی سړکونو لاندې چاودنه وشوه. چارواکي وایي بریدونه دریو پیاوړو جرمی ډلو کړي او پر ضد حکومت سخت ګامونه اخیستي. زما په یاد دي تیر کال هم ورته بریدونه شوي وو، خو اوس توپیر داده چې حکومت نه وای دی او د قانون د واکمنۍ خبرې کوي. جیر بولسونارو پخوانی پوزي دی. پولیسو او پاوسته د دزو او وجلو اجازه ورکړي. خلکو د همدې ډول یاغیانو پر ضد د ګامه خستو لپاره هغه ترای ورکړي. سره لدې چې سیمیز حکومت د مخالفانو په واک کې دی، خو د حالاتو د کابو کولو لپاره دواړه یو ځای کار کوي. امریکا بیرته افغانستان ته ورزو. هلته د سولې عالی شورا له افغان حکومت غوښتنه کړې چې د سعودي جدی خار کې د افغان سولې په اړه جوړودونکو یا کیدونکو راتلونکو غونډه خبرو کې ګډون ونه کړي. نو په دې اړه نور جزئیات کولای شي بي بي سي پښتو مخمنه راډیو خبرونه کې اوري چې نن پکې سپین تڼۍ در سره ملګري د خبرونه د کابل پر اونیمو او د پېښور پر دو اتو بجو خبري. خبرونه کې درو خبرونه هم را اخلو. کرکټ کې د پاکستان او جنوبي افریقا ترمنځ دویمه ټیسټ لوبه د جنوبي افریقا په بری پای ته ورسیده. پاکستان خپل سیالې لوبډلې ته یوازې د 2 منډو هدف ټاکلو چې جنوبي افریقا د یو لوبغاړي په سوځېدو پوره کړ. دا د پاکستان پر وړاندې د کوربه جنوبي افریقا دویم پرلپسې بری دی. بیا هم کرکټ هند او استرالیا ترمنځ برخلیک ټاکونکې ټیسټ لوبه ورستۍ ورځ ده غزیدلې. هندي یا هندۍ لوبډله برلاسې ښکاري. په لومړي وار توپوهنه کې د استرالیا ټوله لوبډله په 300 منډو وسوځېده. دوی له هم له هنده 322 منډې شاته دي. سبا په ورستۍ ورځ به استرالیا خپل دویم وار توپوهنه یا بټنګ کوي. د انګلند په فوټبال اف ای کپ سیالیو کې به نن هم د دریم پړاو ځینې لوبې وشي. د تیر کال د پریمیر لیګ اتله لوبډله مانچستر سیټي پکې درو درم سره لوبېږي. پرونۍ لوبه کې د پریمیر لیګ دوه لوبې په حیرانوونکې بڼه له ماتې سره مخامخ شوې او له اف ای کپ ووتلې. کارډیف جرنکم او هډرزفیلډ بیا بریسټل سیټي ته لوبه وبایلله. او جرمنی لوبډلې بایرن میونخ خپل فرانسوي بریدګر لوبغاړی فرانک ریبیری په ټولنیزو رسنیو د ناوړه پیغام له امله جریمه کړی. پر ریبیری وروسته له هغه ګڼې نیوکې وشوې چې پر خپله پاڼه یې یوه ویډیو خپره کړې. خپره کړه چې ده پکې خواړه د سرو زرو په لوښي کې وړاندې کړي. دی د نیوکو ځواب په ډېرې غوسې ورکړ چې وروسته بیا خپل کلب دی جریمه کړ. د ویسی پښتو نړۍ د وخت خبرونه کې راسمه لګري. خبرونه کې اوس دمه کوم چې به تر سره کوم د اقتصاد نړۍ خبرونه کې بل بل سوداګریزه او اقتصادي خبرونه مور غونډ کړي. نو هله دا را سره اوسئ. د بی بی سی پښتو نړۍ د وخت بیا هم ستلم شي. د نن د سر خبرونه یو ځل بیا د افغانستان شمال ختیځ بدخشان کې د وځي سین پر غاړه د زرو پر چانوون کو شګه خویدل چې لکتر لګه دیرش کسان پکې وجل شوی او 14 نور ټپیان دي. او همدغه هیواد کې د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون ویلي د بی برخلیک خزو شمیر او رستربلې ډیریږي. د افغان کمیسیون شمیرې ښیي چې روان 1491 مریض کال کې له 1500 ډیرو داسې ښځو له دوی سره شکایتونه ثبت کړي چې میړونو یا کوژدنو یو له طلاق پرته بې برخلیکه پرېښي دي. اوس هم له ژمنې سره سم د اقتصاد له نړۍ خبرونه.
د اقتصاد لنړۍ د اونیز غانه کې د سیمه او نړۍ په اړه بیلابیل خبرونه لرو. پایل کې ورزو کابل ته. افغان حکومت د برېښنایي حکومتولۍ لپاره کابل کې د اسانه خدمت په نامه مرکز پرانیستی او ویل الکترونیکی یا برېښنایي لارې به چوپړ وړاندې کوي. د مرکز دمګړۍ د وړو او منځنۍ کچې مالیه راټولولو او جواز برخه کې کار کوي، خو چارواکي وایي ډېر ژر به د عامه چوپړ ډېره برخه د همدې مرکز لاره وشي. ډېر بیا د مرکز د بیوروکراسۍ یا اداري پیچلتیاو او فساد ختمولو لپاره هم ګټور ګڼي. ملایکه احمدزی په اړه له کابله دا رپورټ لري. د آسان خدمت په نامه مرکز د وړو او منځنوي مالیه ورکونکو څخه د مالیه راټولولو او دغه کاروباریانو ته د جواز ورکولو په مخه کابل کې جوړ شو. چارواکو یې د پراخولو هوډ ښودلی. ای سہولت مو به خاطر کابل ایجاد کړی. دا سانتیاوی اوس یوازې د کابل لپاره دی. د ولایتونو او زونونو په کچه به هم ورته دفترونه پرانیزو. د کابل کوچنی او متوسطه مالیه ورکونکي به ورسته لیدي د آسان خدمت په نامه دغه دولتي ادارې ته مراجعه کوي او له همدې ځای به د برېښنایي او بانکداري له طریقې څخه خپل مالیات دولت ته سپاري. او همدارنګا دا یو سوداګریز کمپلیکس ته چې د دې ترڅنګ دوی بلدي د جوازونه هم ترلاسه کوي او خپل جوازونه به هم تمدیدوي. افغان حکومت په دې ورستو کې هڅه پیل کړې دي چې زیاتره خپل حکومت تی چاري برېښنايي او کمپیوټري تاریخو څخه تر سره کوي ترڅو تر یو چا تر لاندې او یو سیستم کې ځای په ځای وي. لوړو او متوسطو مالیه ورکونکو څخه د مالیه راټولول سخت چاره ګڼل کیږي. په دې لړ کې په کاراتوګه د شتمنو او پانګې نه ثبتول او له مالیات څخه تیښتي فساد ته هم لاره هواره کړې ده. له دې ټولو سره سره د غلام دستګیر په سیر کاروباریان شته چې په وخت خپل مالیه ورکوي. په نظر په اسنادو او مدرک چې بانک ته تاویلو سل په سلو کې موږ متعقین چې دولت ته ورځي. نور هغه بقایا پس لغه د دولت کار دی نو په دولت پورې اړه لري چې هر څه کوي هغه د غو کار دی. آسان خدمت د ځینو اداري کارونو د اسانولو په برخه کې څلور سوه بیلابیل عامه چوپړونه ترسره کوي. جواز اخیستل او بدلولی یو کوچنی بیلګه ده چې ښایي ورسره ډیرو هغو ته چې دی و نیوي کار د پیلولو هوډ لري لنډه او اسانه لار وي. ملایکه احمدزی، بی بی سی، کابل. نو د افغانستان کې د مالیه او د غرض درونوالي چارو اسانولو یو هڅه او ګاونډي ایران بیا د تورو پیسو د مخنیوي لپاره نوی قانون جوړ کړ چې د نړیوال سوداګرۍ او بانکي اړیکو د ساتلو لپاره مهم ګام بلل کیږي. د مالی جرمونو پر ضد نړیوال ادارې د دغه قانون غوښتنه کړې وه. پر ایران د امریکا له بندیزونو سره سره د هیواد هڅه کوي له اروپا سره مالی اړیکې وساتي. امریکا کې د نیویارک وال سټریټ وانډو بازارونه له اتو کلونو زیاته موده کې په خپل تر ټولو ښه ورځنی فعالیت سره انرژي او سیک موندلی دی. دا خواله یې له دو ورځو مخ پر ځوړ حالت وروسته راځي. پانګوالو د سود کچې راتلونکې بڼې په اړه د امریکا مرکزي بانک مشر جی پول څرګندونو هرکلی کړی دی. ده له خپلې خپلواکۍ هم دفاع کړې او وایي که ولسمشر ټرمپ ترې د تلو غوښتنه هم وکړي دنده نه پرېږدي. د امارات ابو ظبي ولایت د شیخ محمد بن زاید بن سلطان ال نهیان تیرو لسو کلونو کې د لومړي ځل لپاره پاکستان ته په سفر ورغلی دی. دی له لومړي وزیر عمران خان سره ګوري. اسلام آباد کې د لومړي وزیر دفتر ویلي دا سفر یې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو ټینګښت په موخه کوي. ابو ظبي هم دا څو اونۍ وړاندې ژمنه کړې چې د پاکستان د اقتصاد ښه کولو لپاره به دغه هیواد ته درې میلیارډ ډالره پور ورکوي. څو میاشتې وړاندې سعودي هم دغه هیواد ته د میلیارډو ډالرو د پور ورکولو ژمنه کړې وه. بیا هم پاکستان د دغه هیواد کې د تیر اوړي پارلماني ټاکنو پایله کې د نوي حکومت پر راتلو اسلام آباد اوس د خپل لړزیدونکي اقتصادي حالت کابو کولو هلې ځلې زیاتې کړې دي. 2013 کال کې پر نړیوال اقتصاد تر ډیره د امریکا او چین ترمنځ د سوداګریزې شخړې سیوری غوړېدلی و. د نوي کال له پیل سره بیا د حل نښې نښانې لا تر اوسه نه ښکاري، خو د پاکستان لپاره بیا د هیلې یو اړخ د چین پانګونه ده چې د ملوثي او لارې پروګرام له لارې بهر کې کوي. چین ټینګار کوي دا پرنه ډول د بنسټیزې ودانۍ پروګرام دی چې غواړي له لارې سوداګري او خیرازي وغوړوي. خو ګوتنیونکي د داسې څه خبرداري ورکوي چې دوی پورونو کې د ښکېلولو ډیپلوماسي ګڼي. دا هغه اصلي سړک دی چې پاکستان له چین سره نښلوي او نږدې زر کیلومتر اوږد دی. خدای یو طرفه دی او ځینې وخت پکې د موټرو ګڼې ګڼې لوی سرخوګي جوړ کړی وي.
اوس د وخت سپمولو لپاره د چین د پور په پیسو یو نوې لوی لار جوړیږي. دا سړک د پاکستان او چین ترمنځ د اقتصادي همکاریو یو سپیک د لوی پروژو یو برخه ده چې مالی ملاتړ چین کوي. For both countries the advantages Pacific ki da dwaadu hiwaduno gate rokhana di da nawyo sadakuno lare bachin da Pakistan da bandaruno pamrasta Arab samandar gaadu talar paida kri che da waridatu aw sadiratu la parabae waqt ra kam kri Pakistan ta bae bia gata da wiche dera pangawana ba paki wishi khudi projo che arzakhti 2 milliard dollar utarasigi zini andekhni ham ra para wuli che por shwi paise ba changa birta war kawal kigi د پاکستان مالی وزیر له بی بی سی سره په خبرو کې ویل د چین د پور کچه پړاندې ښنه نه لري. پر پاکستان د بهرنیو پورونو اوس یوازې 10% د چین دی. موږ له تیرو ډیر شکلونو راهیسې د پیسو د نړیوال صندوق په 200 بیلابیلو پروګرامونو کې ونډه لرو. ولې دا پښتنه هیڅکله نه ده راپورته شوی چې کومې سرچینې یا هیواد د دې پروګرامونو لپاره پاکستان ته پور ورکړی دی؟ ولې سملاسی له چینا دراتلونکو پیسو پاړه دومره لیوالتیا پیدا شوه. خود هغو ماشینونو لګښتونو چې د سیپک لپاره پاکستان تړل کیږي د دې هیواد د صادراتو او وارداتو ترمنځ د واټن په کمولو کې مرسته کړي. د چین ټول پام په نارامه بلوچستان کې پر دې بندر ورټول دی چې پټی ټکچه بلوچ وسلوال بلتون پالی هم پکې فعال دي. خو ځینې پاکستانی پانګوال په خپل هیواد کې د چین ډیری دونکو پانګونې ته اندېښمن دي. پاکستانی بزنس د پاکستانی پانګوالو رښتینی اندېښنه دا ده چې د سیپک په نامه خای د چین شخصي سکتور لپاره ځانګړي اقتصادي زونونه جوړ سي چې چینایان به پکې هغه توکي تولیدوي چې پاکستان یې لوړاندې تولیدوي. نو خای چینایان یو ډول سیالي رامنځته کړي. په پاکستان کې نوې حکومت ژمنه کړې چې پر سیپک به له سره غور کوي چې سیمایزو کمپنیو او صادرونکو ته پکې پراخ رول ورکول شي. خو په پوخانه یو تړونونو کې هم د ډېرې رونتیا غوښتنه کیږي. بیرته افغانستان ته ورسنیږو. هلته په شمالي بدخشان ولایت کې خوشنونکی او بد خبر ده چې د زرو چنونکو پکې وژل شوی یا د یو پیښې وژل شوی چې شګې پر خوېدلې دي. خو یو ښه خبر به دا ده چې لومړي ځل لپاره د واخان سیمې د بدخشان له مرکز فیض آباد سره د یو نوي سړک په جوړېدو نښنول کیږي. د پامیر فیض آباد سړک به 50 کیلومتره وي او په دو برخو کې به جوړیږي. په لومړۍ برخه کې به 40 کیلومتره سړک جوړیږي چې همدا اونۍ پرې کار پیل شوی. په دې پروژې شاوخوا 14 میلیون امریکایي ډالر لګښت دي چې د نړیوال بانک له خوا ژمنه شوې ده. نو نخصاله نړۍ خبرونه هم دومره. خبرونه پای کې چین ته ورزو چې په ریکارډ شمیر جوړونکو په جوړو پکې د دې اړورتیا کړې چې د کنګلې او فیسوال کې د ډلېزو ودونو مراسمو برخوالي برخه پکې واخلي چې د ساړه درجه پکې له صفر خورا ټیټه و. او څلور جوړو د چین شمال ختیځ هاربین کنګل او واورې نړیوال فیسوال د مراسمو کې ګډون کړو. دا د نړۍ یو تر ټولو لوی فیسوال دی چې کنګلیزه هوا پکې یا لیدو او سایل لپاره لسګونه زره سیلانیان همدغه ځای هاربین ښار ته ورځي. خبرونه د نن هم دومره. نو کولی شئ بیا زموږ پر پاڼه بي بي سي پښتو ټکي کام هم وګورئ. خو تر بلې خبرونه چارچوي په لوټکس مسپارو. وخت مو نیکمرغه.